کته جماعت جوړې ته په جماعت کې کار کوم کته شراب خانه جوړې ته پاغي کې کار کوم د ما د خپل مزدوري سره کار دی د نن تاریخ پورې د پښتو په ژبه کې مینوالو لا فلم نه جوړ شوی ښه د سره جوړ شوی نه دی که داسې ډرامې شروع شوي او داسې فلمونه شروع شي نو عظیم لالا زویم چې دا کمی بند سلیماګانې دي دا به دوباره بیا شروع شي وطنا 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 سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل تاسو ګورئ وطن چینل ګرانو کتونکو وړوکی اختر روان دی وړوکی اختر ته د پښتو ډیر فلمان د کتونکو دپاره ساز کیږي په دې فلمانو کې یو فلم د شاهد عثمان صاحب په ډایرکشن کې د کتونکو دپاره د وړوکی اختر دپاره تیاریږي چې دا فلم نوم دی زوی د ازاري په دې فلم کې د پښتو فلم انډسټري یو شهنشاه یو داسې فنکار چې دا فنکار ثاني نشته جهانگیر خان په دې کې یو ډیر زبردست رول لوبوي خو په دې فلم کې یو بل فنکار چې دا نوم دی علي جمال توقع دا ده چې په اول ځلې په یو فلم کې یو مین کریکټر کې راوستی دی د علي جمال په حواله او د پښتو فلم انډسټري په حواله زما پر څنګ د کراچۍ په ښار کې یو ډیر زبردسته یو ډیر باکماله اکټر عالمگیر باچا ناست دی چې عالمگیر باچا په ډیرو ډرامو کې د خپل فن مظاهره کړې ده په دې دواړو حوالو له عالمگیر باچا سره مرکه کوو تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې عالمگیر باچا ته ښه راغلاست وایم السلام علیکم ستړی مشه وعلیکم السلام عظیم خان لاله د ټول نه مخکې زه ستاسو د وطن چینل ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې دلته تاسو زما د غریب خاني ته راغلی عزتمند شي خوشحاله شي او آباد اوسئ عالمگیر دا ما ته ووایه ته خو چونکې بنیادي طور د جهانگیر صاحب پین خو په پښتو فلم انډسټري کې چې څومره فنکاران کار کوي پکار دی موږ د فن تعریف وکړو چې په چا کې یو فن وي یو چې کوم کمال وي هنر وي موږ د هغه تعریف وکړو دا راته ووایه په دې فلم کې زوی د ازاري کې له ډېره وخته بعد په یو ډېر ښه کرکټر کې علي جمال را روان دي څه وایه په دې حواله علي جمال چې کوم دی زما دوست هم دی زما ملګری هم دی په لاهور کې دا سره زما دوه ملاقاته شو په هغه ټیم عبد نسیم صاحب هم و زموږ یو ډرامه وه د پلار دعا د جهانګیر والا هغې کې موږ اصول په ونو هغه کې د ما د هغو سره ملاقات وشو علي جمال یو ډېر ښه اکټر دی هغه داسې اکټر دی چې هغه له کم رول ورکړي کم کار ورکړي نه د هغه د کار سره پوره انصاف کوي د پښتو یو نوی فلم زوی د ازاري د دې ډایرکټر شاهد عثمان صاحب دی د دې فلم په حواله څه وایي شاهد عثمان صاحب چې کوم دی هغه د ډایرکشن کوم چې هغه ډایرکشن کوي کوم چې هغه د فلم سره محنت کوي نو هغه کینګ دی کینګ د هغه منمه زه د هغه نه ډېر زیات متاثره یم او بل د سید روم نه بعد چې چا نوم راځي سید رضوي نه بعد سید نور نه بعد هغه صرف او صرف شاهد عثمان دی ډېر بیسټ ډایرکټر دی د هغه هر فلم ما کتلی دی لاجواب ډایرکټر پای کې شک هم نشته ګرانو کتونکو دلته به یوه خبره له تاسو سره شیر کم کهانۍ مور ده ډایرکټر پلار دی پلار په مور پسې وي چې مور په مخه وي پلار په پسې سي بیا ټول اکټران چې کوم دي په هغه ډایرکټر پسې وي چې یو ډایرکټر ښه سکرپټ راوړي ښه کهانۍ راوړي او په هغه فلم کې هغه فنکاران ښه بهترینه زبردسته پرفارمنس وکړي او ښه بهترینه کهانۍ وي نو دا فلم بیا پښتانه کتونکي خوښوي عالمګیر وروره دا ماته ووایه ډېر انسانان ډېر کتونکي له فلم څخه تښتېدلي دي دا تښتېدلي فلمبین به سینمو ته بیرته څنګه راولو نن سبا خو عظیم به تا ته پته ده او طاهر سلیما ته ځي او د هغې بیکګراونډ تا ته پته ده چې نن سبا د فلم هغه لکه دور نه دی پخواني وخت کې د بدر منیر صاحب فلم و هغه به شپږ هفتې 10 هفتې 15 هفتې به فلم چلېدو باقاعده خلک به راغلي کټونه به اچولي د ټکټونو به په انتظار وو اوس خو ټوټلي سلیماګانې ختمې شوې په کراچۍ کې دوه سلیماګانې پاتې شوې داسې په پېښور کې یو سلیمات به دي او لکه دا شی ډېر کم شو دا شی الریډي یوټیوب ته روان دی نو
اوس چې پروډوسر لکونه روپۍ ولګي په کروڑونو روپۍ ولګي په سلیما یې ولګي نو په سلیما کې ټوټل کسان یا 10 کسان یا 20 کسان نو ډېر اثر پرېوتی دی په فلمونو باندې. عالمګیر وروره څه وایې، تجربه کار هم یې، سینیر هم یې، له ډېرو زمانو څخه په ډرامو کې د خپل فن مظاهره کوي، څه وایې چې پښتو فلم انډسټري د زوال په طرف روانه ده که بیرته عروج ته به راشي؟ سرجي فلمي انډسټري ختمه ده، په دې کې صفات یې نه دي. تاسو په خپله وګورئ څومره سلیماګانې دي، پسه کې شادیالي جوړېږي، پسه کې بلډینګونه جوړېږي، فلازي جوړېږي، خو دا شی ختم دی لکه. خو بس چند کس شوق پاتې دی لږ ډېر چې کم د یوټیوب دی، دور د یوټیوب دی. که ته فلم جوړ کې په 1 کروڑ روپۍ هغه یوټیوب باندې چلیږي، که ډرامه جوړ کې هغه په یوټیوب باندې چلیږي. لکه دا شی مکمل ختم دی، زما په حساب خو ختم دی. لکه څنګه چې تا خبره وکړه چې دا شی ختم دی، د دې ختمېدو وجوهات څه دي؟ د دې ختمېدو د وجوهاتو عظیم لاله تاسو ته هم ښه پته ده. د دې مین وجوهات دا دي، کلاشنکوف په لاس کې نیولی، د شرابو بوتل په لاس کې نیولی، د چرسو سګرټ راښکودلی دی. اوس د شاهد خان چې ټوټلي څومره فلمونه دي، یا زه د هغه په خپله فین یم، زما خوښ د شاهد خان اکټر دی، خو د هغه نه ښه کار چا وانه غوښتو. د شرابو بوتل په لاس کې، سګرټ په لاس کې. بل زه په خپله باندې د جهانګیر صاحب ډېر غټ فین یم. زه یم چې جهانګیر صاحب د پښتو فلمونو دلیب کمار دی، د جهانګیر په شان اکټر نشته. او بله خبره دا دی جهانګیر صاحب د خدای زندگی ورکړي، خدای دې له عمر ورکړي. په دې ټایم هغه ما ګوریم، ما به اوریم. د جهانګیر صاحب د مقابلې د سره زه یم چې نه هیرو شته نه ویلن شته. هغه یو داسې پرزه ده، که ته په هیرو کې حالي هغه هیرو دی، که ته ویلن حالي هغه ویلن دی، که ته کمیډي حالي هغه کمیډي دی. او جهانګیر صاحب زما یو ډېر ښه ملګری دی، ډېر یو عجزه سړی دی. د هغه نه هم چا کار وانه غوښتو چې څومره ډایرکټر دي، یا یې بوله چرسو سګرټ په لاس کې ورکړی، یا یې به ودله شرابو په ګیلاس ورکړی. دلته به یوسف جان لالا میک راغستی، هغه پسې یو پرځې شوی دی چې بای ته شراب او پنسه بره او دا کته او دا هغه ورته په خپل انټرویو کې وی چې سرجي دا فلمونه چې کم ډایرکټر جوړوي، کم پروډوسر جوړوي، تا هغه ونیسه. زما مثال خو د یو مزدور دی، که ته جومات جوړوې ته په جومات کې کار کوم، که ته شرابخانه جوړوې ته په هغې کې کار کوم. زما د خپلې مزدورۍ سره کار دی. که ته به ما باندې شرابخانه جوړې او که ته به ما باندې په جومات کې کار کوې، نو خبرې مقصد دا و د جهانګیر صاحب چې ته په ما ښه کار وکړه، ښه سکرپټ ولیکه. د نن تاریخه پورې د پښتو په ژبه کې مینوالو لا فلم نه دی جوړ شوی، ښه د سره جوړ شوی نه دی. دغه کلاشنکوف، دغه ماشین، دغه ټوپک د خلکو غړونه دغه شو. د دې په ځای جهانګیر صاحب یو میسیج ورکړی، په هر انټرویو کې ورکړلی. په صدر کې زموږ یو شو پای کې جهانګیر صاحب سره زما د هغه انټرویو یو ځای، جهانګیر صاحب تاسو ته به یادي، زما د هغه انټرویو شو. د هغې نه بعد هغه یو ډېر ښکلی میسیج ورکړو جهانګیر صاحب. هغه میسیج دا و چې خدای دپاره تاسو پښتنو ته وایم چې تاسو خپلو بچو له دا پلاستیکي تماچه والی، پلاستیکي ټوپک والی، د دې په ځای ولې یو تخته والی، د دې په ځای ولې یو قلم والی چې په هغو هغه د هغې نه څه زده کړي. تاسو ورته د بازار نه پلاستیکي ټوپک راوالی، پلاستیکي ماشین راوالی، هغه چې سبا غټ شي نو هغه بیا وایي چې یاره مال اوریجنل، نو هغوی د دې شي نه پاریز ورکوي او خپلو بچو له د ټوپک په ځای د ماشین په ځای قلم ورکوي. نو جهانګیر جان یې ګډ زبردست میسیج دی ورکړی دی. زه راته په دې خبره ډېر زیات مطمئن یم. ګرانو کتونکو یو وضاحت به زه وکړم. عالمګیر د جهانګیر صاحب ډېر زبردست صفت وکړي، دې کې شک هم نشته چې جهانګیر صاحب د پښتو فلمانو یو بهترینه فنکار دی. خو له دې سره سره کارباز خان راواخې، که شاهد خان راواخې، که عجب ګل راواخې، دا هم د ټاپ فنکاران دي. خو دلته ستونزه تکلیف دا دی چې دغو څخه هغه د فن میدان دوی ته جوړ سوی نه دی. هغه د پښتانه کم اوریجنل حقیقي کلچر سی دی، په هغو کلچرو باندې له دغو فنکارانو کار نه دی اخیستی. که دا ستونزه حل سي، د پښتون معاشرې هغه حقیقي خبرې، هغه حقیقي کهانیانې رامخته شي او له دې فنکارانو څخه کار واخلي، نو دا فنکاران به دومره بهترینه پرفارمنس وکړي. کم تښتېدلي فلمبین سي دي، هغه تښتېدلي فلمبین به واپس سینمو ته راځي. عالمګیر وروره دا ماته ووایه، تا په دې اوس قریب وخت کې په ډېرو ډرامو کې د خپل فن مظاهره وکړه،
ډېرې ډرامې د ساز کې چې په هغو ډرامو کې ډېرې ډرامې یوټیوب چینلانو ته ختلې نه دي. په دې حواله که زموږ کتونکو ته معلومات ورکړي. په کراچۍ کې اوس په اینی ټایم کې دا اختر را روان دی. په دې کې زما 15 ډرامې جوړې شوې. پای کې د یو ډرامې مصنف ډایرکټر زه یم او باقي د 4 ډرامو زموږ بیسټ ډایرکټر چې کوم دی د هېڅ تعارف محتاج نه دی. هغه په جهانګیر صاحب باندې یو ډرامه وکړه. لیکوال ډېره ښه ډرامه ده. تاسو کتونکو والا وګورئ. طارق مردانی ما باندې په کراچۍ کې 4 ډرامې اوس کړي دي او هغه ډرامې ایډیټ ته پرتې دي او د هغې کیمرامین چې کوم دی زموږ د کراچۍ یو ډېر ښه کیمرامین دی عظیم بھائی. او بل په هغه باندې تاسو خپل یو ډرامه شروع کړې ده ګزار ډرامه. د هغې ایډیټ هم شروع دی. د احمد حواله سره مې 2 خبرې کول غواړم. نو احمد زموږ ډېر یو ښه کیمرامین هم دی او د کیمرامین سره ښه مصنف هم دی او ښه ایډیټر هم دی. بله خبره دا ده چې دا کومې ډرامې اوس زموږ ایډیټ ته پرتې دي نو انشاءالله تعالی دا ګرولي ډرامې دي. په دې کې نه ماشین شته، د ټوپک شته، نه د چرسو سنګرټ شته، نه د شرابو ګیلاس په لاس کې شته. خو یو سمپل کہانی ده. مور او ورور، خور او ښځه، خاوند دا د فیملي کې لکه کتلی شي. که داسې ډرامې شروع شوې او داسې فلمونه شروع شي نو عظیم لالا زویم چې دا کومې بندې سلیماګانې دي دا به دوباره بیا شروع شي. او خدای کی او خدای دې وکړي او الله دې خیر را پېښ کړي چې داسې وشي. نو ډرامې چې کومې نن سبا هټ روانې دي زموږ دا خواهش دی چې داسې فلمونه جوړ شي په کهانۍ باندې. دا ماشین تی لرکو، دا ټوپک تی لرکو. عظیم لالا هغه ورځ لرې نه ده. په دې سلیماګانو باندې به بیا راشي انشاءالله تعالی. عالمګیر وروره د ډرامو ذکر د وکړي د خپلو ډرامو را روانو ډرامو نومانده نه واخیستل. زما یو ډرامه د دغې نه مخکې راغله بد کرداره زوی خلکو وګټه. عظیم لالا تاسو هم په چیلن د هغې انټرویو زموږ نه اخیستې وه. بله ډرامه زما روانه صبرناک او یو 3 ډرامې زما نورې را روانې دي چې داسې به نه وي او داسې یو 2 ډرامې نورې دي او بس را روان دي. 4-5 ډرامې زموږ لګیا دي شروع دي د خیره سره. یو د جهان سپیره ده هغه نومونه د وخت زمانه دغه کېږي لږ. نو د جهان سپیره دی وه. یو صبرناک ده او داسې مه وایه چې زه یم او داسې یو بله ډرامه ده زموږ. نو دا 4-5 ډرامې په یو ځای ایډیټ ته پرتې دي او د خیره سره سبا زموږ بیا شوټ دی. د هغې ډایرکټر چې کوم دی طارق مردانی دی، کیمرامین احمد بھائی دی. هغه به سبا موږ د هغې شوټ کوو د خیره سره. یو ډرامه بله ده سرچی، د هغې ډرامې نوم دی شړنګ. د هغې کیمرامین احمد بھائی دی، د هغې مصنف هم احمد بھائی دی. په هغې کې زما سولو ویلن کار دی او په هغې کې سولو ورو چې زما سره کوم دی سمیع الک دی، ډېر ښه ایکټر دی، سکریپ هم ډېر ښه دی او انقریب په هغې باندې موږ شروع لګو. اختر له انشاءالله تعالی هغه هم ریلیز کېږي. عالمګیر وروره دا ماته ووایه د ډرامو ذکر روان دی. زما په ذهن کې ما لږ پوکه زما په ذهن کې داسې دی چې د ډرامو کم ټریک روان دی دا ټریک کې بدی، ښځه، وزل دا پکې وي. دا ټریک زما په ذهن باندې بدلول ضروری دی چې ډرامه چې په کم ټریک کې نښتې ده داسې یو فنکار پکار دی یا داسې یو ډایرکټر پکار دی چې له هغه نښتې ځایه دا ښه ډرامه راوباسي او نوی ټریک ورکړي. نو بیا هغه ډرامه به دا رنګه وچلیږي چې نورې ډرامې څومره سازیږي هغه ټول به د هغې ډرامې په هغه روټ باندې رواني. په دې حواله څه وایي؟ د دې لپاره عظیم صاحب ډېر محنت پکار دی. د دې لپاره ښه رایټر پکار دی چې هغه مکالمې ولیکي، ښه ډایرکشن ورکړي، ښه لوکیشن یې پیدا کړي، د هغې سره ښه ګیټ اپ ورکړي آرټسټانو له او بس هر څه په دې کېږي چې ښه لوکیشن یې ښه کهاني بس ښه مضبوط سکریپ وي. نو او بل یو چینج راوستل پکار دي. لکه دا نن سبا چې کومې ډرامې جوړېږي دا خو ډېرې ښې ډرامې روانې د خیره سره د پېښور نه، د کراچۍ نه. د کراچۍ ګروپ په څه وخت کې ډېر وروسته خو نن سبا د کراچۍ چې کومې ډرامې جوړېږي نه هغه هم عظیم لالا د پېښور په مقابله کې. ما یو څو ډرامې درته وکړې که نه زه ډېر زیات متاثر شوم د هغې نه. یو ډرامه ما د جهانګیر سره کړې وه د پلار دعا، هغه په ډالر ټي وي باندې چلېږي او ډېره زیاته روانه ده، ډېره ښه ډرامه ده. بس چې کومې ډرامې جوړېږي نو ماشاءالله زه یم چې هغه زموږ د فلم نه کمه نه دي. ولې چې هغه ډرامې داسې دي لکه د فیملۍ سره کتی شي، لکه په کور کې کتی شي. ښه ډرامې ډېرې ښې شوي د خیره سره او انشاءالله تعالی نورې به هم ښې شي. خو د دې دپاره ښه سرمایه پکار ده، ښه روپۍ پکار دي، ښه آرټسټان پکار دي چې پریم کې تاسو سره آرټسټ ولاړ وي که نه. ما د جهانګیر سره د پلار دعا وکړه، زار د ملنګۍ نشن مې سره کړله، زه مینې پته مې کړې ده
کابل پټان مې کړې ده، بابا پې خوسکی کې دا مې کړې ده. د جهانګیر سره زما تقریبا 14-15 ډرامې دي، پای کې زه ایز ای سولو ویلن یم لکه نو کہانی هم ښه وه، سکرپټ هم ښه و، ډرامې هم ښه وي. اوس طارق مرداني چې کومې ډرامې شروع کړي دي، کوم سکرپټ دی نو لاجواب. طارق مرداني کې دا کار دی چې هغه په پتا باندې کومه مکالمه ده هغه به د باندې وایي، هغه به د باندې وایي، که بلې په پوره ورځ په هغې یو سین باندې ولګي، خو هغه به د باندې هغه کار کوي. نو کم محنت چې طارق مرداني شروع کړی دی، زما کتونکي چې څومره مینوال دي، اختر له زموږ دا ډرامې را روانې دي د خیر سره، وړکي اختر له دا ډرامې تاسو لازم وګورئ، په فیملی کې وګورئ، په کور کې وګورئ، او ډېرې ښې ډرامې دي انشاءالله تعالی ستاسو به خوښ شي. طارق مردانی په شوټینګ دوران خو غوسه نه کوي؟ طارق مردانی غوسه ناکم دی او مینه ناکم دی. طارق مردانی نه ما ډېر څه زده کړل، دا باقي ژوند ما ډېر د کم ډایرکټرانو سره کار وکړو، د کم پروډیوسرانو سره مې کار وکړو، نو لکه په هغه لکه زه مطمئنه نه وم، بس ما ځان یو څو وخت یو سیټ ته کړی، یو سیټ ته ناست وم. کله چې طارق مردانی راغی باقاعده ما پسې کور ته راغی، ما ته افر وکړو، ما ته سکرپټ پړاو کړو، ما ته کہانی ووې، ولې هغه ډایرکټر هم دی، پروډیوسر هم دی، رایټر هم دی. نو زه د هغه نه ډېر زیات مطمئن یم. هغه په ډایریکشن کې په دې غوسه کېږي چې باید دلته اوس یو سین جوړېږي، هلته تا موبایل راغستی جنې سره ټیک ټاک جوړی، دلته په 40 سون کې تا موبایل راغستی، نو په دې باندې هغه له ډېر قهر ورځي. غوسه ناک هم دی، مینه ناک هم دی، خو چې کومه ډرامې راغله سوپر هټ ته، او بس هغه چې دا غوسه یې نه موږ له ډېره مزه راکوي، ولې چې موږ وایو موږ د هغه نه څه زده کړو، په هغه کې یو ډېره مینه ده. بل هغه د پېښور نه یو آرټسټه راوستې وه سرجي نادیه ګل، د هغې تاسو انټرویو مو ورکړې وه، هغه 60-70 هزار کې 81 هزار کې هغه انټرویو په سواد چینل باندې روان درس تاسو. نو هغې جنۍ د ما سره په 4 ډرامو کې کار وکړو. داسې زبردست اکټره، داسې بهترین اکټره نادیه ګل، او ډېره ښه جنۍ ده. لکه چې مکالمې به ورته ووایي نو ډایرکټ به هغه مکالمې په 1 شاټ کې. نادیه ګل دوی دي، ته د کومې نادیه ګل ذکر کوي؟ د نادیه ګل خبرې کومه، یو زموږ سره په کراچۍ کې نادیه کومه سي رکشه ډرایور ذکر یې کړی و؟ هغه رشکې ډرایور هغه نادیه ګلو، هغه ډېره ښه اکټره ده، ډېره زبردست اکټره ده، د هغې نه زه ډېر زیات مطمئن یم. بل اکټر هم په کراچۍ کې د نادیه بټ هغه هم ډېره ښه اکټره ده، لکه دواړه اکټرانې ښې دي. بیا به بله و چې یاره دا مې افغان نوم وانغستو، د دې نوم کې زه لا خطا شوم، دواړه د مقابلې اکټرې دي. لکه خو نادیه ګل چې کم کار په دې 3 ډرامې کې وکړو که نه، زه ته ډېر زیات مطمئن هم یم، متاثره ترې یم، زبردست اکټره ده. شازیه ذکر د نه وکړي، شازیه څنګه اکټره ده؟ ګیله به وکړي. شازیه ډېره ښه اکټره ده، د ما سره په 3 ډرامو کې کار کړی دی. د پېښور زموږ یو نه د خیبر زموږ یو ډرامه ده سکونډارې، په هغې تقریبا په 8 اپیسوډو کې زه یم، او په هغې کې زه د کیبل یو اپریټر یم، او د هغې سره زما په پوره چې څومره اپیسوډ دی په هغې کې سره زما د پیس په سر جګړې ویمئ، او د هغې چې کوم ډایرکټر و زبیر بایي و، او ډېره ښه ډرامه د سکونډارې ډرامه د په خیبر چلیږي، اوس خو بنده شوې ده، خو په یوټیوب باندې پرته ده، تاسو وګورئ. عالمګیر وروره بله خواته به راسو، دا ماته ووایه په خوب کې خوب وینې؟ داسې به کوم انسان نه عظیم لالا چې به خوب نه ویني، په خوب کې خو سړی خوب ویني، سړی ودی پوه شوې، او زه غټ شاهرخ خان یم، زه سپور سټار یم، او زه په پرچونر کې روان یم. اچھا دا ماته ووایه چې په خوب کې خوب وینې، هغه خوب سرمایه‌دارانه وي که غریبانه وي؟ شکر الحمدلله عظیم لالا هغه ته تم پته ده، د مخامخ زموږ کیمرامین احمد بینات ته تم پته ده، هغه ګلزار عابد تم پته ده، هغه طارق مردانی تم پته ده. دو چې رچا په کور کې پیدا شویم د هغه نوم دی ګوګا عرف بشیرین. زه خدای تعالی د داسې سړي په کور کې پیدا کړم چې هغه ته د پلار نه ډېر جایداد پاتې شوی، موږ د ذاته زرګران یو، او شکر الحمدلله زموږ سره لکه یو د مارغه پۍ نشته، نور هر څه دي. بس زما سره خپله کیمره هم ده، خپل آیفون را سره هم دی، خپل ګاډي را سره هم دي، خپل پروډکشن کې ډرامې جوړوم، نو مال ته مونږ خدای تعالی نه وي کړولی. ماله تا سوال وکړي چې په خوب کې ته کم خوب وینې، هغه خوب سرمایه‌دارانه وي که غریبانه وي؟ مطلب ته چې خوب وینې، په خوب کې غربت وینې که موټران ګاډیانې جهازونه دا وینې؟ سرجي په خوب کې غزار څه وینم، په خوب کې زه لکه ښه ښکلی خوراک یې وینم، پرچونر یې وینم، اورې لکه خوب خو بس رنګ باندې خوب وي، یو خو پکې شیطاني خوب وي که نه،
هغه کې هم صحیح دي سړی دي خدای دې خیر راکړي خوب زینه ما نرمل خوب یې نه ما په آخر کې کتونکو ته که د یو ښایسته بهترینه زبردسته پیغام په ذهن کې وي زما چې څومره مینوال دي او څومره څوک ما په دې وطن چلن باندې ګوري زه هغو ته یو درخواست کوم یو ګزارش کوم اډر نشم کولی برای مهرباني وطن چلن تاسو سبسکرایب کړئ فالو یې کړئ شیر یې کړئ لایک یې کړئ تاسو ته زه بار بار په انټرویو کې وایم چې یو چلن دی د عظیم خان لالا وطن چلن په هغې کې زموږ د کراچۍ د ډرامو د پېښور د ډرامو د فلمونو بلکې د پنجابي فلمونو پورې چې څومره نوي جوړېږي د هغو مخکې تاسو ته ایډوانس کې د هغه خبر په وطن چلن میلاویږي نو برای مهرباني دا چلن په غور سره ګورئ تاسو په دې کې د ډرامو ته تعداد پته لګي په دې کې کمې کمې ډرامې روانې دي څنګه څنګه ډرامې دي باقاعده په هغې کې موږ د خپل د چلن نوم معلوم چې زموږ د ډرامې دا چلن دا نوم دی اوس یو ډرامه مو ورکړل د بدکردار ازوی هغه فاطمه عمران چلن باندې ده بل زموږ یو خان پروډکشن دی د تاریخ مردانی دا یا ساتئ هغه سبسکرایب کړئ لایک کړئ هغه مو ګورئ خو د عظیم خان لالا دا چلن وطن چلن دا مینوالو که په ما مین یئ څومره کتونکي والدي دا سبسکرایب کړئ دا یوازې تاسو نه ګورئ زه نه ګورم دا چلن جهانګیر صاحب ګوري شاهد خان یې ګوري ارباز خان یې ګوري سواته یې ګوري دا ټول دا ګوري نو تاسو هم دا چلن ګورئ چې تاسو راتلونکو د فلمونو معلومات کیږي ډیره مننه عالمګیر وروره چې د کراچۍ غوندې ښار کې د موږ ته وخت راکړئ له موږ سره د مرکه وکړه ستا یو جان منن ګرانو کتونکو دا و د کراچۍ په ښار کې د پښتو بهترینه زبردسته اکټر عالمګیر باچا چې له ده سره د پښتو فلم انډسټري په حواله او د ژوند په حواله څو د خوند خوږې خبرې وکړي تر بل خوږ پروګرامه پورې مو پر لوی الله سپارلي یاسته د خدای پامان